بسم الله الرحمن الرحیم. راځو جاواسکرپټ ته او په جاواسکرپټ کې د تیرو څو کلاسونو راهیسې موږ د هغې بیسیک انټروډکشن وکړو. ځینې مثالونه مو د پارامټرایز فنکشن پکې حل کړل. نن راځو سمپل داسې یو مثال حل کوو چې څنګه موږ کولی شو فارنهایټ سیلسیوس ته کنورټ کړو او یا هم سیلسیوس فارنهایټ ته څنګه کړو کنورټ کړو. د دې لپاره زه سمپل راځم ځان سره دا د نیټ بین په آی ډي باندې ډبل کلیک کوم او آی ډي ځان سره اوپن کوم. تاسو وګورئ پروجیکټ چې موږ د جاواسکرپټ په نوم باندې اخیستی هغه دلته موجود ده. سمپل راځم سایټ روټ ته او په سایټ روټ باندې دلته څنګه ده زه رایټ کلیک کوم. چې کله رایټ کلیک وکړم د هغې نه وروستو راځم ځان سره یو بل HTML فایل داخلم. دې فایل ته به زه یو مینینګفول نوم ورکړم. فرض مثال زه راځم د فایل ته نوم ورکوم چې کنورټ. دا څنګه شو؟ د فایل ته ما یو سمپل نیم انتخاب کړو. دغه د کمنټ چې کومه ساحه ده دا له دې ځای نه زه ختموم. ټایټل ته به م راشم او دې ځای کې به سمپل ولیکم زه کنورټ. اوس راځم زه وایم پر مثال چې اووه درجې د فارنهایټ دا به څو درجې د سلسیوس کېږي چې داسې یو فنکشن ورته برابره کړو د جاواسکرپټ په اساس باندې. نو د دې لپاره خو ضروري اول دا ته چې دا ټول کوډز موږ څنګه وي دا د سکرپټ د ټیک په داخل کې سکرپټ سټارټ شو او سکرپټ په دې ځای کې اینډ شو. بیا دلته زه یو فنکشن جوړوم. فرضي مثال زه راځم یو فنکشن دلته جوړوم. چې فنکشن جوړوو نو فنکشن باید دلته ولیکو او دې فنکشن ته نوم هم ورکوم کنورټ. سمپل دې ځای نه څنګه دا فنکشن زه باډي سټارټ کوم او باډي د فنکشن څنګه دلته ختموم. اوس څوک دلته خو پارامټر پاس کېږي که نه. فرض مثال زه وغواړم چې 50 درجې د فارنهایټ نو باید هغه دلته راشي که نه. دې ته زه یو پارامټر پاس کوم فرض مثال د اف په نوم باندې چې زما مطلب به ترېنه فارنهایټ وي. ورته وایم چې دا به بیا څه کار ترسره کوي. نو ریټرن کې سمپل د دې دپاره ځان سره څه شی ډیفاین کوم. ریټرن کې ورته وایم د دې ګوره بیلټ نه خپل پرمټ ده. کله چې موږ فارنهایټ دا سیلسیوس ته کنورټ کوو نو بیا د هغې دپاره څنګه کوو. سمپل راځو 15 ډیوایډ بای څه بای 9 دا لیکو. بیا دې سره ملټیپلای کوو. څه شی ورسره ملټیپلای کوو؟ f minus 32. دا د دې څنګه دا خپل پرمټ ده. دا باید څنګه وي زموږ ستاسو په یاد پاته وي. نو چې کله مو دا ځان سره ولګوو اوس به دا ویلیو ما ته چېرته شو کېږي. نو د هغې دپاره زه سمپل څه کوم ځان سره دلته یو H1 اخلم H1 او د H1 ته زه یو آی ډي ورکوم. صحیح ده. آی ډي ورته ورکوم پر مثال د څه شي په نوم باندې آی ډي انتخابوم د آی ډي په نوم باندې. آی ډي دې هم د دې آی ډي وي. چې دا ویلیو ځان دپاره شو کوم د هغې دپاره بیا موږ څه کوو سمپل ځان سره دلته ټایپ کوو ډاکومنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ کنټرول سره سپیس بار دبا کوئ په خپله باندې به دا انټ لیسنس درته ښکاره کېږي. ډاکومنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای آی ډي. آی ډي ما ځان سره څه شی انتخاب کړې ده تاسو وګورئ. آی ډي هم دغه ټیک ته ما څه ورکړې ده آی ډي مو ورکړې ده او زه وغواړم چې دا ډیټا به ما ته به دغه ځای کې څنګه ده شو کېږي دا ښکاري د دې دوه ټیکونو داخل ده. نو چې دلته راځي بیا دې ته موږ څه ورکوو انر HTML ورکوو. انر HTML ته به د دې زه څه شی انتخابوم کوم نوم چې ما فنکشن ته ورکړی ده. د فنکشن نوم څه شی ده کنورټ ده. سمپل راشه ځان سره د کنورټ ولګوه او دې ځای کې ورته ویلیو ورکړه. یاره زه ورته ووایم چې اووه درجې دا د څه شي د فارنهایټ دا دې ما ته بدلی شي چاته سیلسیوس ته دې بدلی شي. نو ویلیو ګوره ما انتخاب کړه. دلته مې صرف یو پارامټر وکړی ته وایي پارامټرایز فنکشن او دغه پارامټرایز فنکشن د زه دغه ریزلټ غواړم ځان ته چې کله موږ یو دا فارنهایټ دا کنورټ کوو سیلسیوس ته 5 ډیوایډ بای 9 ملټیپلای f ماینس وټ ماینس 32. نو بیا به دا څنګه ده دا به ما ته هغه خپل ریزلټ بیرته شو کوي. سمپل راځم کنټرول اس کوم رایټ کلیک کوم دې ځای نه دا فایل رن کوم. چې کله دا رن شي تاسو به وګورئ ما ته دلته څه ښکاره کېږي 25. معنا د دې دا ده چې دا څنګه ده هغه 25 درجې د
سلسیوس دا مساوي د چا سره د اووه درجې د فارنهایټ سره اوس که زه راسم او سمپل دې ځای نه دا ویلیو ورته چینج کړم دا اووه ده زه راځم پر مثال د لیکم ځان سره چې سمپل ځان سره دې ځای کې زه ټایپ کوم دلته راځم 99 نو که 99 ټایپ کړم تاسو به اوس وګورئ د 99 ریزلټ به څنګه شي موږ ته به دې ځای کې شو شي سمپل راځم دې ځای نه دا یو ځل ریفرش کوم چې کله ریفرش کړم بیا به تاسو وګورئ نو دا د 99 څنګه شو هغه ریزلټ چې موږ ته به دې ځای کې شو enough for today next class لپاره به بیا فردر مخ وړاندې